رسول الله صلى الله عليه وسلم تعالى فرمائي چه ولا خلوف فم صائم اطيب عند الله من مسك دروجدار سړی دخلی وګمه چې کما ده د لوګې نه چې په کم خله کې وګمه پیدا شي الله وی دا وګمه ما باندې د مشک او د عنبرو نه مخلګي ته خود خپل خله دی یو غریب سړی خان ته ورنږدې کې او داسې داسې دې ورته وکړي خان به وچې لوی دې خوار که خله کې دې غل نیولی وایي به ورته که نه او الله توي ولا خلوف فم صائم اطيب عند الله من مسك درو جدار دخلي وقمه چه دا دا ما باندې د مشکو د عنبرو نم خلګي لعنت ته پدا سي قوم وي چې دا الله د شفقت ته وګوره دا الله د رحیمانه او کریمانه نظر ته وګوره دا الله دی مهربانو ته وګوره او د انسان دی بغاوت ته وګوره د انسان نه لوی باغی دی وخت کې د الله نه بل څوک نشته لوی باغی چې دی هغه انسان په کار خدا و چې دا الله یوه مهرباني یا الله ما تاسو ته پخوا یو خبره کړې وه چې زموږ دا قوم چې دی دا اپریدی قوم نو اپریدی چی دی دی تحصیلدار او ڈپٹی صاحب نڈیر دا سے جار او قربان کی زمونگی اخپلو اگا چرتا تحصیلدار لکوار تا ورگلے نو تحصیلدار بور ترا پاسی دلی ورگاڑی ہوتے بھئیو پملا بے والا ٹپ ورکڑی ہو بے ورتویری چی کورسائی کی تشریف کی دا نو دې چې کور ته راغی نو ښځې ته وایي چې وا ښځې تحصیلدار صاحب له چېرې راغله داسې راته په کورسۍ کې راپورته شي ورغوړې وته وپه دې ملې وټپولم و بیا یې راته وویل چې په دې کورسۍ کې تشریف کېده نو ښځې په دې تشریف پوه نه شوم چې دا تشریف څه شي لایي نو ښځه ورته وایي چې دا د غلو ځای له تشریف یایي که نه وایي چې ته وګوره نو د ما د غلو د ځای دوره قدر وکړه چې تشریف یې وي ته وایي و په کورسۍ کې کېنه اوس اپریدي خو داسې دي او ته چې چېرته تاڼې ته لاړ شې تاسو ټول تین ستاسو ایمان ما د پولیس او د تاڼې او د میرزا صاحب په مخ کې کتلی دی ما ته معلوم یې تاڼې ته لاړ شي میرزا صاحب سلام علیکم داسې ناست علیکم څه چلې و تا خړوس نه زړه بوټ وځي خدای خیر کې میرزا صاحب په غوسه دی او لا چې سې چو صاحب ته ور مخامخ شي هلته ما ستاسو ایمان لیدلی ما کتلی ستا ایمان مې په تاڼه کې کتلی دی او د خپل قوم ایمان مې په تحصیل کې کتلی دی شاه ابن ادهم د نواب لباس بدل کا شاه ابن ادهم د نواب لباس بدل کا رستو کا کارونه د دنیا عشق اول کړه شاه ابن ادهم د نواب لباس بدل کا رستو کا کارونه د دنیا عشق اول کړه کړه په عشق د یو کې عاشقان په ځان لکونه په خدای قسم چې په یو مین شي چې هغه د الله ذات دی دا دنیا به پتا مې نه او قسم په خدای دی چې پاغه ذات ته مئن شي د دنیا به د مسقال زرې عمره پروا نه لري د مسقال زرې عمره تاسو خیال را تاسو ځان ته وګورئ نن د بندگانو څومره تابع یې د بندگانو
یو سر لورشی دیر تیش تپاس کی تلی او چی ورشی نو چیت اولی کی چی در چیت دننور که چی پلانه خان راگلی دیو تسر ملاقا تو سقف سر در دوانوم نی نو تو ور تا بار ناستی و انتظار کی نو در تا پیمان وی چی زن تا سوی زن تا سوی او زور غلی ما نه چرت لیگلی دی او نه می جواب لیگلی هر دلی دروازه کې ولاړ وي یو طرف ته شه وایي جي اطلاع به ورته کړم لږ د حضرت عمر په دروازه کې دربان اوس نیخ پې ورته د یو نه یی نو الله د لکونو کړي یی چې د یو شوی لکونه به ستاسو وي د هر څه به ستاسو وي نو یو الله هم پرېښی دی الله تاسو پرېښی او په قیامت کې به هم دا چلو شي چې کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها زما قانون درته راغلی و او زما قانون تاهیر کړو او پریوی خو کذالک الیوم تنسا نن ما هم ته پرېښوی او هیر مې کړې چې تا زهیر کړی و ما په دنیا کې نو ما ته هیر کړې الله دې امان راکړي چې د قیامت غوندې سخته ورځي او د الله دربار یو الله تا ته وویل چې ته ما هیر کړې مېړه دې د پلار او د نیکم تباه شوه که نه غرق شوې که نه نو عزیزانو یو ذات سره لګاو اور څه به ستا شي ما تاسو ته دا خبره کړې وه چې اصوم لی وانا اجزی به روجه زما ده او د دې جزا به زه په خپل لاس ورکوم یو روایت دا دی چې اصوم لی وانا اجزا به روجه زما ده او د دې په بدل کې به روجه دار ته زه ورکړلې کېږم الله وایي ستا د روجې په بدل کې به زه درکړلې کېږم زه به ستا شم